لکه دسترګو د کجل کد اجل لاری دی لکه دسترګو د کجل کد اجل لاری دی او سمره روخانه د ماینو د مقتل لاری دی هر ورځ چغشی چې غل دی غل خورک شي چرته هر ورځ چغشی چې غل دی غل خورک شي چرته دا د قاضی په کور وتل جوړ د غل لاری دی چې دا مې وره در پسې بخا پیری کور ته راځي زمون د کلی او د کور سوق دی ستانه بغیر زمونږ نور سوق دی گریوان می پریک دا ته خبر واره یا زور واره ستا دا زور سوق دی آواز وکو سه شکمن غوندې شو غلی وویل دا خو نور سوق دی او خدای یاران د سعید زر ما اخلي زما د ژوند د ټنګ ټکور سوق دی.